د تازه غزل یو څو شعر دي چې د میکدې خلک د میکدې خلک ټول د یارانې خلک نه لرم هیڅ څوک زه ډیر دي د هغې خلک نه لرم هیڅ څوک زه ډیر دي د هغې خلک دا سجده غرض د جی دا سجده غرض د جی نشته د سجدې خلک دا سجده غرض د جی نشته د سجدې خلک خوله چا سره مو وخه نه لري جامې خلک خوله چا سره مو وخه نه لري جامې خلک ته چې یې مین پچا دا دي د نامې خلک ته چې یې پچا مین دا دي د نامې خلک نه کېږي ادبار پچا ډیر دي بې وادې خلک ژوند یو وجیبه تحریر غواړي د ډرامې خلک مننه ژوند یو وجیبه تحریر غواړي د ډرامې خلک د بل غزل یو څو شعر دي چې د حالاتو پامتدار جینۍ نشته د حالاتو پامتدار جینۍ نشته چرته ښکلې یو هوښیاره جینۍ نشته او د قدرت رنګونه ټول پتا غیان دي د قدرت رنګونه ټول پتا غیان دي مړستانه مزیدار جینۍ نشته د قدرت رنګونه ټول پتا غیان دي مړستانه مزیدار جینۍ ما دې شعر کې سخت مطمئنې مننه د قدرت رنګونه ټول پتا غیان دي مړستانه مزیدار جینۍ نشته هسې ستا غوږونه نه خورم په سندرو زم ګودره زم چیناره جینۍ نشته هسې ستا غوږونه نه خورم په سندرو زم ګودره زم چیناره جینۍ نشته چندر صاحب چې ماحول ځان سره ټول نغمه کړي چې ماحول ځان سره ټول نغمه کړي داسې مست او پنکاره جینۍ نشته چې ماحول ځان سره ټول نغمه کړي داسې مست او پنکاره جینۍ نشته ته چې چا پسې راغلی خبر یې عنایته مړ شي خواره جینۍ نشته مننه د ژوند سندرو لمانې به د چا نه خوښېدې د ژوند سندرو لمانې به د چا نه خوښېدې پرښتې وې خو پرښتې به د چا نه خوښېدې د ساده توب د ساده خلکو د ساده وخت کیسې د ساده توب د ساده خلکو د ساده وخت کیسې دا دیوالونه دروازې به د چا نه خوښېدې مننه مفتی صاحب شعر دی چې د بل دپاره به د ځان زرې که بیا هم د بل دپاره به د ځان زرې که بیا هم ستړی وجوده ستا خولې به د چا نه خوښېدې مننه یا به پرې نه پوهېدل یا یې اختلاف لرلو د باچا خان د فلسفې به د چا نه خوښېدې تا ځان له هسې د مرې رګونه وپړسول تا ځان له هسې د مرې رګونه وپړسول ستا عنایته زمزمې به د چا نه خوښېدې مننه مفتی صاحب